السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ طبیعتونه ښه دي؟ وخت ساعت ښه تېرېږي؟ دوستانو نن چې زموږ کوم ټافیک دی هغه دی چې په یو کمره باندې، په یو روم باندې، په یو دیوار باندې څومره بلاک لګي. هغه ټافیک دی نن. ویډیو را سره وګورئ، راځئ چې کلکولیشن یې وکړو. خجی څنګه چې موږ تاسو ته ووایو چې موږ د یو کمرې کلکولیشن کوو چې په هغې باندې څومره بلاک لګي، نو راځئ را سره. فار اگزامپل موږ سره یو روم دی، د هغې سایز دی 16 by 12 فوټ. یو سایډ یې 16 فوټ دی، بل سایډ یې 12 دی، او دا بل سایډ یې هم 12 دی، او د لاندنی سایډ یې 16 دی. 16 by 12 روم دی. موږ به اول د والز لینث معلوم کو، ټوټل لینث آف وال، مطلب زمونږ د کمرې د دیوارونو ټوټل لینث څومره دی. فار اگزامپل تاسو یو دیوار هم اخیستی شئ، 56 فوټ دیوار شو موږ سره، صحیح شو. د بلډینګ د کمرې هایټ چې کوم دی هغه 10 فوټ دی. موږ به اول ایریا اف وال معلوم کو. الریډي موږ لینث را وباسلی دی، ملټیپلای بای هایټ پې کو. وال ایریا چې موږ معلومو نو 56 ملټیپلای بای 10 هغه موږ سره راغی 560 SFT سکویر فوټ موږ سره راغی. دینه پس موږ کوم ډیډکشن یا کالم پکې یا ډورز هغه به ترې موږ ماینس کو. تاسو دې کې کتلی شئ موږ سره چې کوم ډور دی هغه د 4 by 7 موږ سره یو ډور دی، او 5 by 5 موږ سره وینډو ده، کړکۍ دی، صحیح شو. هغه اول به ترې هغه موږ ډیډکشن وکړو. تاسو وګورئ دا ډور 1 چې کوم دی هغه 4 by 7 دی، او د هغې چې کوم سکویر فوټ دی هغه 21 دی، او وینډو چې کوم دی هغه 5 by 5 دی، د هغې سکویر فوټ دی 25 فوټ. موږ به د ټوټل ایریا نه دا ټوټل ډیډکشن ماینس کو. ټوټل ډیډکشن موږ سره 44 راغی. کلیر چې کوم موږ سره ایریا راځي نو هغه 560 موږ سره دا راغی، ماینس ډیډکشن به ترې وکړو، صحیح شه. اوس دې پسې چې کوم سټیپ راځي هغه د نمبر آف بلاک، دا خو موږ سره سکویر فوټ راغی. نمبر آف بلاک دپاره فارموله چې کوم ده وال ایریا به راشي، هغه دا دی وال ایریا 514 راغی، ډیوایډ بای بلاک ایریا، صحیح شو. چې کوم بلاک ایریا کوم موږ سره سکویر فوټ کې راځي هغه به ترې ډیوایډ کو. 514 ډیوایډ بای 1.0625 موږ سره نمبر آف بلاک راغی 484 نمبر آف بلاک راغی، صحیح شو. دې کې موږ ایډ کو 5% ویسٹ کوم ځای کې راځي، یا ډیلیوري کې راځي، یا اړولو کې، یا خیجولو کې چې کوم بلاک مات رامات شي موږ سیف طرف ته بوځي نو هغه دی 508 نمبرز چې 5% ورسره ایډ شي. خجی اوس دا 1.0625 دا کوم ځای نه راغی؟ هغه فار اگزامپل موږ سره سټینډرډ بلاک سایز چې کوم دی نو هغه د 16 انچ لمبایي ده، او اوچتوالی 8 انچ دی، او پلنوالی چې کوم دی د بلاک نو هغه 6 انچ دی. موږ به دې نه ایریا را اوچته کو. ایریا موږ چې کوم بلاک لګي هغه دا 16 انچ او 8 انچ. دلته کې موږ 16 پلس 1 او ملټیپلای بای 8 پلس 1 دا 1 څه شی دی؟ دا مثاله د ماټر چې کوم لګي لاندې باندې د بلاک نه لګي، صحیح شو. دله چې کوم کله موږ ملټیپلای ورکو نو دې نه 153 سکویر انچز راغی. دا موږ چې سکویر انچ سکویر فوټ ته اړو نو هغه ډیوایډ بای 1.4 باندې دا موږ ډیوایډ کو. موږ سره به راشي د 1 بلاک ایریا به راشي، نو هغې نه پس دا چې کوم د چا ډاوټ و 1.0625 چې کوم د بلاک ایریا و نو هغه داسې راوځي. که ویډیو مو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ، او کمنټ کې د چا سوال نو هغه ولیکئ چې کلیر شي، او ویډیو سره لایک کړئ، او خوشحاله اوسئ، دواګانو کې یاد ساتئ.